سلامونه او درنښت. څنګه کولی شو چې د خپل کمپیوټر میک اډرس چینج کړو؟ د خپل کمپیوټر د وایرډ ان آی سی میک اډرس چینج کړو یا چې کوم وای فای کارت دی د وایرلس ان آی سی د هغې میک اډرس چینج کړو. نو پر دغه ویډیو کې درته په همدې موضوع خبرې کوو چې دا ډېره اهم موضوع ده چې څنګه به موږ د خپل کمپیوټر میک اډرس چینج کوو. ولې چینجوو؟ ډېرې علتونه کیدای شي. علتونه انشاءالله دلته موږ وروسته موږ وایو چې د ټیسټینګ پرپوز لپاره یا هم ټربل شوټینګ کوو یا پرایوسي او یا هم موږ میک فلټرینګ شوی دی. زه د بل چا میک اډرس خپل کمپیوټر ته ساین کوم چې دې ته میپ په بخښنې سره میک سپوپینګ هم وایي، یعنې یو اټیک هم ترې کیدلی شي. نو راځئ چې اول ځان پوه کړو چې دا میک اډرس ولې موږ چینجوو، کار به څنګه کیږي او دا به تل دپاره چینجېږي که نه. ملګرو موږ تاسو ته مخکې هم ویلي میک اډرس چې کوم دی دا فزیکل اډرس دی چې تاسو کمپیوټر کې چې کوم ان آی سی ده، یو پکې د وایرډ ان آی سی ده، یو پکې د وایرلس، په دواړو باندې د کمپنۍ لخوا نه میک اډرس وهل شوي چې دا میک اډرس نه چینجېږي. صحیح ده ملګرو؟ دغه کم میک اډرس چې په دې ان آی سی باندې وهل شوی دې ته وایي بی آی ای، یعنې برن ان اډرس، چې دا نه چینجېږي. مګر د سافټویر په واسطه موږ کولی شو چې دا چینج کړو. کله چې موږ د سافټویر په واسطه یو نوی میک اډرس درته ورکړو چې دغه میک اډرس ته وکاروه، نو دې ته به یې وایي لوکلی اډمنسټر اډرس چې ما ورته مینولي ورکړی دی او دا عموما موږ د ډرایور په ترو کوو. صحیح ده؟ ښه، نو د وینډوز لاجیک څنګه دی ملګرو؟ کله چې کمپیوټر چالانه شي نو دا اول ګوري چې آیا کسټم میک اډرس کوم چې لوکلی اډمنسټر اډرس دی، آیا دا اډرس شتون لري که نه. که چیرې دا اډرس شتون لري نو بیا اول دا کاروي، خو که چیرې دا میک اډرس شتون نه لري نو بیا چې کوم اوریجنل برن ان اډرس دی بیا هغه کاروي. صحیح ده؟ نو ترتیب دغسې دی. میک اډرس چې کله اوس چې کوم موږ میک اډرس چینجوو ملګرو، ځینې ملګري دا فکر کوي چې دا میک اډرس موږ چینج کړو چې کمپیوټر ریسټارټ شي دا به ځي. نه، میک اډرس چې ما چینج کو همدا نوی میک اډرس به کارول کېږي، ځکه اولیت حق د دې لوکلی اډمنسټر دی، اول به دا چک کېږي. نو که چیرې دا وي بیا دته اړتیا نشته، نو دا به کارول کېږي. نو کله چې موږ میک اډرس چینج کو نو کمپیوټر کې ریسټارټ شي دا ورسره نه ځي انلیس انټل تاسو د دې د ډرایور ختم کړئ یا اپډیټ وکړئ، نو هغې سره شاید بیا ختم شي. اوس به میک اډرس موږ څنګه چینجوو؟ نو څو طریقې دي، درې طریقو، یو د ncpa.cpl طریقه او بل ډیوایس منیجر او بل رجسټري ایډیټر. درې واړه طریقې درته ښایم ملګرو. دا دوه طریقو کې سره هیڅ فرق نشته، دوه طریقو کې سره هیڅ فرق نشته، فقط هماغه ځای دی، خو صرف هغه د ورتلو طریقې بدله ده. زیاتره خلک فکر کوي ګواکې چې دا دوه بېلابېلې لارې دي. ګورئ څنګه به میک اډرس، اول تاسو ته ملګرو زه خپل میک اډرس ښایم. زه CMD ته راځم، دې کې لیکم get make /v. زه د ایترنیټ غواړم، زما چې کوم کمپیوټر دی ګوره دا ما ورچوالایزیشن کړی دا نور راته ځکه ښایي. دا زما د کمپیوټر د ایترنیټ میک اډرس دی چې اخره کې 8C ده او دا زما د وای فای دی. زه غواړم چې دغه د ایترنیټ میک اډرس چینج کړم. زه به دا را کاپي کړم، دا به انټر کړم دلته او دلته به زه را خلاص کړم ځان سره نوټ او دا به دلته په نوټ پیډ کې واچوم. دې ته به لیکم چې دا ریل میک اډرس دی، کوم ته چې burn in address وي. صحیح شو؟ دا زما burn in address دا به اوس چینجوم ستاسو پر مخ. نو راځم رن ته، رن کې لیکم ncpa.cpl. دلته ما سره ټول کوم کارډونه چې دي ما سره هغه دي. تاسو خیر د ورچوالایزیشن په تور راغلي. ګوره یو ما سره د وای فای کارت دی، بل د ایترنیټ دی. زه غواړم چې د ایترنیټ میک اډرس چینج کړم. ګوره تاسو وکتو چې ما میک اډرس راغستی، زه به دا وروسته اوس چینجوم. ښه، چې کله مې په ده کلیک وکړو را به شم د پراپرټیز ته، او چې کله پراپرټیز ته راغلم نو له ده وروسته بیا زه راشم دلته کنفیګر. چې کله کنفیګر ته راغلم ملګرو، کنفیګر ته، نو دلته کنفیګر کې بیا راشي ایډوانس ته، او چې کله ایډوانس ته راغلی دلته تاسو وګورئ لوکلی اډمنسټرډ اډرس، دلته به زه اوس اډرس ورکوم. ملګرو دا فرق دی. زما په څنګ کې یو بل کمپیوټر دی، ما هغه وکتو که چیرې تاسو سره به دلته یا لیکلي لوکلی اډمنسټر اډرس یا به یې لیکلي نیټورک اډرس، دواړه خبرې سي دقه ښه. که یې لوکلی لیکلي وو که یې لوکلی اډمنسټر اډرس یا یې که لیکلي وو چې نیټورک اډرس، دلته به اوس زه نوی میک اډرس ورکوم. یوه طریقه شوه. بله طریقه هم همدا ده، خو صرف راتګ یې لږ بدل دی. دې سپیسي باندې به رایټ کلیک وکړئ، منیج ته به راشئ. کله چې منیج ته راغلئ دې ځای نه به راشئ ډیوایس منیجر ته. ډیوایس منیجر ته چې کله راغلئ دلته به راشئ نیټورک اډاپټر ته. د کوم اډاپټر؟ د ایترنیټ. د دې میک اډرس چینجوم.
رائټ کلیک به وکړي او پراپرټیز ته به راشي چې کله پراپرټیز ته رالي بیا به ایډوانس ته راشي او چې ایډوانس ته راغلی دلته به پیدا کړي locally administered address LAA دې ځای کې به اوس اډرس ورکوم نو ځایونه دواړه یو رقم دي ملګرو صحیح ده اوس دلته که دا اپشن دی لګولی نو ته نه غواړې چې لوکلی اډمنسټر اډرس ورکړي نو دوی به هماغه برن ان اډرس کاروي مګر چېرته دلته دا ویلیو د ټیک وکړي دلته به اوس میک اډرس ورکړي نو زه به ملګرو میک اډرس کې به نه دا هایپن علامه وي او نه به ډیش وي هېڅ به هم نه وي ښه زه به دا تیار را کاپي کړم دلته به دا په بل شکل واچوم صحیح ده وکم د اخر به ای کوم صحیح ده دا منځ کې به صاف وکم ملګرو ریل میک اډرس زما د کمپیوټر د ایترنیټ چې کوم دی هغه اته سی دی خو ما اوس جوړ کو ای ګورې دا چینجېږي که نه دا به راشم داسې به کاپي کړم کله مې دا کاپي کړو دلته به اوس راشم ویلو ته به چیک ولګوم او دا به دلته ورته سر واچوم دا به دې نه زه اوکې کړم کله مې دې نه اوکې کړم ملګرو څو خبرې کېدلی شي بای ډیفالټ دلته تاسو ونه کتو خیر که ncpa.cpl نه وکړئ نو دا ایترنیټ چې کوم څه دی دا یو پېره ملګرو څه کېږي ښه دا ایترنیټ چې موږ سره کوم دی دا پورټ دا یو پېره ملګرو څه کېږي ډسیبل کېږي او بیا بیرته انیبل کېږي ښه دې خبرو ته مو پام وي چې کله ډسیبل شو او بیرته انیبل شو هم کار کوي که نه تاسو بیا داسې کار وکړئ د دې په خاطر چې دا نوی میک اډرس راوالي ډسیبل بیرته راشئ انیبل بیا مو نشو خیر یو ځل ورته بیا کمپیوټر ریسټارټ کړئ خو حتما تاسو سره دوی بیا څه راخلي نوی میک اډرس تاسو سره بیا راخلي ښه ملګرو نو زه ورته لږ صبر کوم تر څو څه شي دا او دا خبره حتمي نه ده ملګرو چې دا به یو چا سره کنیکټ وي اوس زه راځم بیا سیم ډي خلاصوم دا ځل ګورم چې آیا میک اډرس چینج شوی که نه ګیټ میک ګورو چې ای شوی که نه او وګورئ ای خو مخکې څه و وګورئ مخکې اته سی و او اوس ما ای کو یعنی ما د خپل کمپیوټر میک اډرس چینج دا د سافټویر په دغه ډرایور ته مرته چې دا کاروه او دې ته لوکلی اډمنسټر وي اوس که دا کمپیوټر زه بند کم بیا چالان کم بیا بند کم بیا چالان کم نشته دا به نه ځي ملګرو ښه دا څه به دا به نه ختمیږي دا به همدلته یي ښه ځکه راشم ډیوایس منیجر ته ډیو mgmt.ms داسې تاسو ډیوایس منیجر ته لاندې راتلی شئ دا به نه تښتي ملګرو ښه خو که زه دلته راشم او د دې چې کوم ډرایور دی دا اپډیټ کما یا د ډرایور یې ان انسټال کما نو دې سره بیا دا ځي ملګرو ځکه دا خو د ډرایور سره دا کار شوی دی خبر دا یاد ساتئ دلته چې تاسو کله دا انټري وکئ اوس به د رجسټري ایډیټر کې وښیم تاسو نه پوهیږئ مګر په رجسټري ایډیټر کې په رجسټري کې چې د کمپیوټر دواخانه ده او چې پوره درملتون دی ټول سیټینګ هلته پروت وي هلته یو انټري کېږي نو چې کله کمپیوټر روښانه شي دوی ګوري چې آیا لوکلی اډمنسټرډ اډرس خو نه دی وهل شوی که وهل شوی بیا دا کاروي خو که نه وهل شوی بیا خپل اصلي اډرس کاروي نو چې کله دا انټري وشي ملګرو چې کله دا انټري وشي نو هلته رجسټري ایډیټر کې ورته یو انټري کېږي صحیح ده تاسو وکتل چې ما خپل میک اډرس چینج کړو سکسسفولي اوس چې بیرته ملګرو عادي حالت ته راوړئ دا ځل به دې ځای نه وکړو نو پراپرټیز ته راشه او غځې او دا یوه خبره ده ښه کنفیګر ته راشه ایډوانس ته راشه لوکلی اډمنسټر باندې دا دې ځای نه داسې انتخاب کا ټول ختم کا ناٹ پریزنټ اوکې ګورئ ملګرو یو ځل ډسیبل شو بیرته خپله اوس دا انیبل کېږي چې یو ځل ډسیبل شو بیرته انیبل شو نو اوس به څه وشي اوس به دا بیرته مغه خپل اته سی میک اډرس راوالي او راځي چې زه اوس وګورم چې اته سی میک اډرس بیرته رالي که نه رالي get make/v and now you can check ګوره بیرته اته سی شو تاسو وکتل چې ما میک اډرس څنګه بدل کو ملګرو د ncpa.cpl نه میک اډرس د بدلولو طریقه زده کړله او په څنګ کې ورسره د ډیوایس منیجر نه او دا هم زده کړل چې که چېرته دغه لوکلی اډمنسټر اډرس وهل شوی نو برن اډرس به نه کارول کېږي او که کمپیوټر تاسو ریسټارټ کوئ بندوئ شټ ډاون کوئ دا بند ای خو تاسو چې ملګرو وینډوز ان انسټال دا وینډوز تاسو ختمه کوئ او ان انسټال یې کوئ او بلې وینډوز را انسټالوئ نو ښکاره خبره دا بیرته ختمیږي که تاسو چېرته د دې هغه ډرایور اپډیټ کوئ یا ډرایور نوی کوئ بیا به هم دا ختمیږي صحیح ده تاسو وکتل چې ما څنګه اډرس ختم کوم اوس تاسو ګورئ ښه زه دلته پراپرټیز ته راځم او کنفیګر ته راځم او ایډوانس ته راځم دلته کلیک کوم ګوره انټري خو نشته که نه ملګرو ډېر ښه
اوس درېیمه طریقه چې کوم د صرف ځایان بدل دي ملګرو درېیمه طریقه د رجسټري ایډیټر نه کوم نو زه چې تاسو ته د رجسټري ایډیټر نه کوم طریقه کوم زه به هلته انټري کوم خو تاسو به وګورئ چې دلته بای ډیفالټ انټري راځي ګوره بیا هم درته ښایم دې کې اوس انټري نشته ښه کنفیګر اډوانس انټري شته نه نو زه به هلته یو انټري وکړم دلته به راځي دا ځایان سره خپل منځو کې کنیکټ دي چې بېل ځایان نه دي ښه نو دو طریقه مو زده کړې بله کومه طریقه ده میک اډرس د رجسټري ایډیټر نه چینجول څنګه به وکړو را به شو رن ته او به لیکو رج ایډیټ رجسټري ایډیټر ته به راشو د ده وروسته به ایچ کی لوکل مشین سیسټم او کرنټ کنټرول ته به راشو ایچ کی لوکل مشین کې سیسټم ته په سیسټم کې به کرنټ کنټرول سیټ ته کرنټ سیټ ته او په دې کې کنټرول ته چې کله کنټرول ته راغلی په کنټرول کې کلاس کنټرول کې به شی پیدا کړئ کلاس به پیدا کړئ سی پریس کوي کلاس دی والا کلاس او چې کله مو کلاس پیدا کوم ملګرو تاسو ګورئ په کلاس کې به دا ویلیو پیدا کړئ څلور ډي شپږ دېرش ای او اوه سوه نهه سوه دوه اویا تاسو دلته سمپلی فلټر هم پرې لګوی شئ چې سرچ یې کوئ خو زه سمپل دې پیدا کوم څلور ډي شپږ دېرش تاسو ګورئ څلور څه شی دی څلور ډي دا ګوره ملګرو راغلی څلور ډي شپږ دېرش څلور ډي شپږ دېرش ای نهه سوه دوه اویا ای نهه سوه دوه اویا دا اوس نه دی دلته لاړ شئ چې ای نهه سوه دوه اویا را پیدا شي ای نهه سوه دوه اویا دغه دی ملګرو څلور ډي شپږ دېرش ای نهه سوه دوه اویا دا به تاسو دې ځین داسې لږ ایکسټینډ کړئ چې ایکسټینډ مو کو دلته اوس دا څه دي اوس به دلته تاسو یو کار کوئ ښه چې دې کې وارخطا نه شئ دې کې به تاسو دلته ملګرو په دې فولډر کې چې کوم دی دلته ټولې ان آی سی نه پرتې دي شاید تاسو سره ډېر کم دا اوسي ځکه ما خو اوس ورچوالایزیشن کړی دی څه د هایپر وي دی او څه د ویم ویر ورک سټیشن دي نو اچار جوړ دی تاسو به ncpa.cpl ته راشئ ګوره تاسو ته نومونه معلومیږي ښه ګورئ د دې نوم چې دی انټل آر ایترنیټ کنیکشن دی او زما د وای فای نوم انټل آر ډول بینډ دی نو زه د چا میک اډرس چینج کوم د دې که نه دلته به راشم انټل آر ایترنیټ کنیکشن به دلته پیدا کړم څنګه به پیدا کوو ګوره په دې به کلیک وکړم دلته د ډرایور ډسکرپشن په نامه آپشن دی په دې کلیک وکړه دا د مایکروسافټ کرنل ډیبګ دپاره دی راشه دا دویم ته په دې کې تاسو ډرایور ډسکرپشن پیدا کړئ دا دی ډرایور ډسکرپشن دا د چی لپاره دی انټل آر ایترنیټ کنیکشن بس پیدا مې کو معنا دا دویم فولډر دی دلته به اوس یو څه کار کوو کله چې دا فولډر تا پیدا کو اوس به څه کې په دې کې به راشئ خپل رایټ کلیک به وکړئ نیو او یو سټرینګ به جوړ کړي او سټرینګ ته به دقسې نوم ورکړي نیټورک ایډرس راځئ چې جوړ کړو دغه ځای مې پیدا کړو دلته رایټ کلیک کوم نیو ته سټرینګ ویلیو ته راځم لیکم ان په غټو نیټورک ای په غټو ایډرس او دا به انټر کړئ چې کله به دا انټر کړو دې ته اوس ویلیو ورکول پکار ده په دې به ډبل کلیک وکړئ او دې ته به خپل میک اډرس ورکړي دا میک اډرس ته یاد راغلم اوس دا ځل بیا دا ای کوم ښه تاسو وګورئ ملګرو چې میک اډرس زه وښیم ګیټ میک سلاش وي چې مغسې اته سی دی ښه چې دلته ګوره اته سی بیا یې چینجوم دا ځل نو دا ځل به راشم دا میک اډرس به راواله کنټرول سی میک اډرس راواغستو هماغه رجسټري ایډیټر کې چې د نیټورک اډرس په نامه مسج وکړه په دې به کلیک وکړم دې کې به دا ویلیو ورکړم ملګرو هایپن ډیش هیڅ او کالن ته اړتیا نشته دا به صرف څه کړي او بس دا به بند کړي دا چې بند کړو د دې په خاطر چې ته څه شي چې دا کار وکړي نو خیر دی یو ځل راشه دلته راشه دا لږ ځل یو ځل ډیسیبل کا او بېرته راشه لږ یې انیبل کا ما هلته انټري وکړه که نه خو سی ایم ډي ته راځم دلته به میک اډرس چینج شوی ګوره ای ای راغلی شی راغلی ای ای اډرس چینج شوی ګورئ ما انټري هلته کړې ده اوس تاسو راشئ دلته کلیک وکړئ کنفیګر ته راشئ اډوانس ته راشئ لوکل اډمنسټر دلته انټري راغلی ده اوس تاسو ته په ثبوت ورسېدله بعضې نفران تدریس کوي وایي دلته یې اډ کړه هلته یې اډ کړه ټول ځایان یو رقم دي که ته انټري دلته کوي او که دلته نږدې ډیوایس منیجر ته ځي هغه هم یو ځای دی نو که ته دې ځای کې انټري کوې ملګرو ته نه پوهېږې خو هلته په رجسټري کې تا سره دغه ویلیو جوړېږي اټومیټیک ګوره اوس خو ما دلته ویلیو ورنه کړه که نه ما خو ویلیو هلته ورکړه مګر دې ځای کې ویلیو راغله فکر مو شته نو وګورئ چې زما د کمپیوټر میک اډرس څه شو بدل شو اوس
اوس که زه یو کار وکړم ملګرو دلته راشه پراپرټیز ته هلته انټري شته که نه اوس که دا کمپیوټر زه چلانوم هلته انټري شته نو اول دغه انټري ګوري چې لوکلی اډمنسټر خو نشته چې چیرته لوکلی اډمنسټر اډرس وو نو بیا دا استعمالیږي نو اوس که دا چیرته زه ختم کړم داسې او دې ځای کې دا ناټ پرزنټ وکړم اوکې کړم نو وټ ډو یو تھنک د رجسټري ایډیټر نه به هغه انټري ته لیکي که نه یس 100% مطمئن اوسئ چې درلې وي دا ځایان سره ټول کنیکټ دي نو تاسو وکتل چې موږ د خپل کمپیوټر د ان آی سی میک اډرس چینج کو هغه هم د چی شي په واسطه د ncpl په واسطه او د ډیوایس مینیجر په واسطه او د رجسټري ایډیټر په واسطه ولې موږ میک اډرس چینجو زه درته یو غټ څه ووایم تاسو یو ځای کې یاستئ او هلته میک فلټرینګ شوی میک فلټرینګ شوی دی خاص یو څو نفرانو میک اډرس یې ور اچولی چې هغې الاوډ دي مګر ته الاوډ نه یي وخت چې ته الاوډ نه یي ځکه ستا میک اډرس هلته ثبت نه دی نو ته کولی شئ چې دغه هلته ستا ملګري دي د یو ملګري میک اډرس دې راوالې هغه به الاوډ یي که نه راوړه دلته واچوه ستا کمپیوټر چې هلته اوس هغه څه کنیکټ کېږي د هغې نه پر میک اډرس به ته ستا کمپیوټر ور وړي دې ته وایي میک سپوپینګ اټیک یعنې د هغې میک اډرس ستا خپل کمپیوټر ته ورکړو او ستا کمپیوټر اوس داسې اکټینګ کوي لکه هغه چې یا پرایوسي ته غواړې حالانکه اوس خو زه خیر یو خوندور اپشن راغلی دی چې رینډمایز میک اډرس دی هر ځل کمپیوټر خپل میک اډرس چینجوي خو که هغه اپشن تا نیم لګولی دی په خاطر ته نه غواړې چې خلکو ته ستا د کمپیوټر هغه اصلي میک اډرس ښکاره شي نو یو جعلي میک اډرس جوړ کا او دلته یې اساین کا نو هغه اصلي میک اډرس به خلکو ته ستا نه معلوم بل ځینې وخت آی اس پي ریسټرکشن لګولی ستاسو یو خاص میک اډرس ایډ کړی نو ته کولی شئ چې بیا هغه میک اډرس چې دوی ایډ کړی دی د نمونې په ډول تاسو ټینډا ته هم دا چینجوی شئ یا ټي پي لینک ته هم چینجوی شئ او د نیټورک لپاره په ټیسټینګ کې او مختلف ځایونو کې دا تاسو کولی شئ څه کړئ نو دا لیکچر همدلته پای ته ورسوو چې څنګه موږ کولی شو د خپل کمپیوټر میک اډرس چینج کړو